السلام علیکم ملګرو د لیګونو د لاسا د لیګونو مطلب مې دار چې د آی پی ایل پی ایس ایل وغیرہ سمره هم لیګ زیاده د لاسا انټرنیشنل کرکټ ډیر خراب طرف ته روان دی سمره هم غټ کلاډیان دی نو فوکس په لیګ کرکټ باندې کوي ځکه لیګ کرکټ کې پیسې ډیر ده اوس په لیګ کرکټ کې ساوث افریقا یو داسې ټیم اناونس کړی دی چې هغه ټیم تاسو سره د شریک کم حیران به هم شي او داسې یو نوی ټیم جوړ کړی د نیوزیلند خلاف دورې د پاره ولې جوړ کړی نوی کلاډیان ولې اچولی زاړه کلاډیان پکې ولې نشته په هغه باندې هم ډیټیل سره ډیسکشن کوو بل د لیګ کرکټ د لاسه راتلونکي چې کم کرکټ ته هغه د پاره څه خطر ده په هغه باندې هم ډیټیل سره خبره کوو ځکه چې دا کم لیګ کرکټ له هر یو کلاډي فوکس کوي هر یو کلاډي لیګ کرکټ پریفر کوي په دې وجه چې کې پیسې ډیر ده احمد وسیم انټرنیشنل کرکټ نه ریټایرمنټ وښتو محمد عامر انټرنیشنل کرکټ نه ریټایرمنټ وښتو د خپل بورډ نه ریټایرمنټ په دې وجه وښتو چې لیګ کرکټ کول غواړي د نړۍ لپاره افغانستان هم صدرې کلاډیان دي چې هغه د دې لیګ کرکټ د پاره خپل بورډ سره سمسایل روان دي نور هم دا سډیر مثالونه زه در کول شم خو پاره ډیټیل سره خبره نه کو را به شوجي دا سکواډ تاسو وي تاسو په سکرین باندې ښکاري دا ساوث افریقا ټیسټ سکواډ دی د نیوزیلند خلاف سیریز د پاره دا سیریز سیکل دی نو په دغه ټایم کې ساوث افریقا لیګ دی جی ساوث افریقا لیګ کې ټول کلاډیان و ساوث افریقا لیګ کې ونو غي یو نوې ټیم جوړ کړي دغه ټیسټ میچ د پاره دغه ټیسټ سیریز د پاره چونکه دا سیریز سره کمزوري ټیم سره نه نیوزیلند ټیم سره دی او دا کلاډیان تاسو ګورئ دی کې یو کلاډی مزه نه پیژنم یو کلاډی ګیم مم پکې نه دی کتل ټول نو سکواډ جوړ کړی دی ځکه چې دا ساوث افریقا چې کم را باډا شو یا دا غي چې کم مارکرم یا دا غي چې کم غټ کلاډیان دی ډی کوک نو غي په ساوث افریقا لیگ کې شامل وی دي نو دا سیریز به دای له پکارو چې کینسل کړي وي خو نه سیریز به هم نیوزیلند سره او هغه طرف له ساوث افریقا لیگ شروع وي نو ساوث افریقا چې کم مین کلاډیان دی هغه په لیگ کې شامل وي اب د لیگ حساب د ساوث افریقا لیگ لکه څنګه چې پاکستان سوپر لیگ د پی ایس ایل اوس لکه پاکستان کرکټ بورډ پی ایس ایل په ټایم کې د غو کې یو ملک سره سیریز کې د انګلند سره سیریز کې دیږي او بیا د هغه سیریز ته به بر اعظم نه لیږي نسیم شام نه لیږي شاهین افریدی نه لیږي ځکه یې بدل ته په لیگ کې وي پی ایس ایل کې به وي یو هغه لپاره هغه یو نوی ټیم جوړ کی یو داسې ټیم جوړ کی چې دا هغه کلاډیا نو ممتاز نه اوریدلې او هغه انګلند د لپاره سیریز ته لیږي نو خبره نه وي غونتی دا نو دا ټیم چې کوم دی میچ هم نشي ګټلې نو بیا داسې ټایم کې سیریز دی له نو شیډول کول پکاره او سیریز شیډول کو نو بیا سم کلاډیان ورچول پکارو بیا په لیگ کرکټ باندې فوکس نو کول پکار نو دیز کې بورډ چې کوم دی غو هم په لیگ کرکټ باندې فوکس کوي ځکه په لیگ کرکټ باندې پیسره دنیا پیسه ګټي ایڈورټایزرز نه چې کوم دی مطلب سپانسرشپ وی هغه نه د دنیا پیسې ګټي نو ټول لوبا د پیسو د جراتلون کې ټایم چې کوم وینو هر یو کلاډي چې کوم غټ کلاډي وي بس به خپل بورډ نه ریټایرمنټ اخلي او لیگ کرکټ پر شروع کوي چرته آی پی ایل او چرته پی ایس ایل او چرته بنگلاديش پریمیر لیگ او چرته کینیډا پریمیر لیگ او خو امریکا لیگ هم روان دي اتلون کې ټایم کې به تاسو د هر یو ملک لیگ ګوري په دنیا کې څومره ډیل مرکونه لري چې کې ټاپ 10 چې کوم دي هغه یا ټاپ 12 چې کوم شو ٹاپ 12 کنٹریز چې کوم وی لیگونه شروع کین نو کال ترو اوټ د ایئر به بیا تاسو لیگ کرکټ ګورای ترو اوټ د ایئر به لیگ کرکټ وی په جنوري کې به پی ایس ایل وی په فروری کې وی پی ایل به مارچ کې به بنگلاديش په اپریل کې لکه ټول کال به د لیگونه کرکټ وی د کرکټ رانو په کې مزي وی او تاسو له بیا سیریز نه ملاویږي چې کوم د پاکستان انډیا سیریز یا انګلند او ساوث افریقا سیریز لکه دغه سیریز لا بیا کلاډیان هم فوکس نه ورکي نو کرکټ چې راتلونکو کم ټایم دی غدا سې دی چې ټول کلاډیان چې کم دی یا بورډ چې کم دی آی پلی کرکټ باندې فوکس کوي دا اپډیټ شو ډیر زیاته مننه وسلام.